راځو د افغانستان مسلو ته. څه ناڅه 15 میاشتې کېږي چې د افغانستان د وایي قلمرو کنټرول افغانانو ته سپارل شوی دی. د افغانستان دولتي او خصوصي بنسټونه چې په عصري ډول مخ په جوړېدو او فعالېدو دي، نن غواړو چې په افغانستان کې د وایي سکتور په مسؤلیت او امنیت او د هوایي ترانسپورت په اقتصادي انکشاف او په ټولنیز ژوند د اغېزو په اړه د افغانستان د ملکي هوایي چلند ادارې د مشر محمود شاه حبیبي صاحب نظر واخلو چې بلنه ورکړې استودیو کې را سره دی. ستړي مشي، تشکر. خیر صاحب، لیدون کې غواړي چې داسې واوري دا مهمه اداره هم ده، خصوصا هوایي ترانسپورت. که لږ په خپله دا هوایي چلند باره کې معلومات ورکوي چې څنګه پرمختګ یې کړی، څونه یې کړی دی، او خصوصا که لیدونکو ته دا توضیح کوي چې دغه د اولیه معلوماتو رسولو پروګرام چې تاسې پیل کړی دی، دا څه ډول دی، د ده څومره بااعتباره دی؟ تشکر، مننه کوم آشنا صاحب. اول خپل سلامونه تاسو ته او ستاسو د تلویزیون د طریقه ستاسو ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم. د ملکي هوایي چلند اداره تقریبا هغه ټولې چارې چې په افغانستان کې په ملکي چلند پورې اړوند دي مخته وړي. مثال دغه ټول هوایي ډګرونه مدیریت دی، دغه تر څنګ په افغانستان کې هوایي شرکتونه دي، امنیتي موضوعګانې په هوایي ډګرو کې دي، او د ټولو مهم موضوع یې په داوس کې چې د افغانستان هوایي قلمرو دی چې د افغانستان دپاره نهایت مهم دی. تقریبا 2.5 کاله مخکې موږ ټولې چارې د هغه وخت د امریکا د دولت او د ناټو څخه د افغانستان دولت را انتقال کړی وي، مګر هغه وخت په هغه ابتدایي شکل باندې وي، چون دغه څخه مخکې د افغانستان فضا ټوله په یو نظامي شکل باندې کنټرول کېدل، او کوم وخت چې موږ دا کنټرول واخیستی ډېر فشار هم پر دې باندې و چې موږ څنګه کولی شو ځان د دنیا سره برابر کړو. په دنیا کې چې هغه ټکنالوژیانې دي، هغه موږ څنګه کولی شو چې په افغانستان کې نصب کړو او دغه څخه استفاده وکړو. او خوشبختانه تقریبا 15 میاشتې مخکې چې تاسو ټوله دغه شاهدان وست چې خپل جلالت مبرئ صاحب جمهور راغی، او یو هغه درادار سیستمونه چې د ملکي الوتکو د پارو عمر په افغانستان کې انسټال کړي، او په تقریبا 30 کاله بعد مو د افغانستان ټوله فضا درادار پر صفحه باندې راوستل، او دا نه موږ یوازې د دنیا سره سیال کړو، حتی په دنیا کې دریم هیواد دی چې د دې ټکنالوژي څخه به استفاده کوي، او دا به هم د مسؤلیت د افغانستان دولت په استفاده کوي، د افغانستان دولت به استفاده کوي، او په د ټکنالوژي پر اساس باندې اوس د افغانستان ټول فضا کنټرولېږي، چې دا نه یوازې ګټه د افغانستان دولت ته دی، مګر ټوله هغه الوتکې یا هوایي شرکتونه چې د افغانستان پر فضا باندې پرواز کوي ټوله به د دې څخه متفید شي. تقریبا په کال کې موږ یوازې 9000 پرواز دي چې د افغانستان پر فضا باندې تیریږي. موږ د افغانستان په فضا کې تقریبا د کال تر 2.5 لکه پروازه د دغه سیستم په واسطه باندې او خپل د کنټرول صحوي د لارې څخه کنټرولو. نو دا یو مهم لاسته راوړنه ده، او د اقتصادي لحاظ هم د افغانستان لپاره ډېر مهم دی. وزید چاید لري اجازه راکړئ زم دې موضوع کې غواړم لږ مشخص کوم. نورم دې ستاسو څرګندونو نه ښکاره شول چې د افغانستان دولت هم د ستاسو د ادارې په څیر څنګه نه د اطلاعاتو رسولو او د څه چوي ترانسپورت د خصوصا په دې باندې ډېر اتکا کوي. د څه ویلې شي چې دا څومره کره معلومات انتقالیږي او څومره خوندي انتقالیږي؟ څوک دینه منفي استفاده نشي کولای یا بیرته د دولت په ضد باندې نشي کولای؟ معلومات ډېر خوندي دي، هغه به مللي معیارونه چې دي دغه پر اساس باندې ملک مخ چې مارتو ویل چې دا سیستمونه دي چې پاکه خصوصا موږ ډېر فکر او سایبر سکیورټي او د موضوعګان ته خورا ډېر دی، او دا اطمینان ورټوله جامع جهانی تور کول سو دي پر دغه اساس باندې نن د امریکا او تکي د اروپا او تکي د افغانستان پر فضا باندې تیریږي او دا سیا نور برخه دي. نو دا په ډېر ډاډ سره چون حالته معیارات به مللي ډېر واضح دي، او پر هغه مطابق ټوله خپل ارزیابي کوي کوم وخت دی د افغانستان پر فضا باندې تیریږي، او دغه څخه وروسته دی د افغانستان د فضا څخه استفاده کوي. د افغانستان فضا به په ډېر نږدې راتلونکي لکه هغه هدف چې جلالت مبرئ صاحب جمهور درلود چې موږ به د افغانستان څخه د اسیا یو چاره جوړ کړو د فضا لارې څخه، هم دغه څه کړی دی. په دغه وخت کې کوم وخت چې موږ 15 میاشتې مخکې دغه سیستم انسټال کړي، موږ کولای شو چې مخکې ډېر موږ هغه کرشي د شمال څخه شرق او جنوب پاتې وي. تقریبا د اقل د هند سره او چین سره چې دا وایي کوریډورونه جوړ کړی، او دغه تر څنګ د افغانستان پر فضا باندې نوې کرشي جوړېږي چې موږ به مستقیما د چین سره وصل کړي. هغه په دې معنی باندې چې نور موږ کولای شو چین ته مستقیما لاړ شو، د پر ځای چې د خپل همسایګان پر فضا باندې یا د پاکستان د طرف یا د تاجکستان د طریقه و نور دنیا نور مالک تلو، هر څومره چې موږ هغه لارې ډېرېږي هغه مر د افغانستان دا ډیره ګټه ده. محمود شاه حبیبي صاحب کور ودان ز پیغام دا مهم بس ته ډیره پښتني حقوق پروگرام وخت ډیر کم. ډیر تشکر چې تاسو تشریف راوړل. تشکر، مننه. ډیر ښه کور ودان.